الو يا رخانه دي روجاكي خدها كل ردون اخوك كاري تبي ويجيني خاص قرمي دي نوكرا ولك ده وجي الو بغوبونو كي ده براتي تپاري ده كتنان خصخت جشوي والله خدي وي خانجي خو پیشمانی مال مونږ تیلرو نه کیږي ازانونو ته 15 منټه پاتې دی وبوس کې بیا دا غاړه خو 2 منټه پاتې مونږ ورځو بس مړه بس نه کړی بیا سارو وو پس ارمانو نه کوي والله خو زه بس څه کینو نو کرا دا را تو وایا دا مارکیټ کریم روړې دا کوم دروړې او خارښتا اگر ګل کا چې کومه برز مکه کری هغه ما پیسې روړې دي کنه لا پاتې دی ورته ها واو خانجی سړی کری پسې ته دي راټولې وکی وا غریب ګل ماما د لور واده شوی او سور از مخه زه مګه سره گزارو کا خیر دی بل کال به دغه زمیدارې پیسې والی غلی شه مړه تاسو زما خانه پسې راغشتي را تاسو خو ما ډېر زر خیر تکې نه وي ګوره خان ما دا خبره کوله تا دا الله پاک وس در کړی دی ګوره دا دنیا الله پاک په تقسیم پیدا کړی سو غریب دی او سو مالدار خیر دی دا کال ورته صبر وکا بل کال لبه در کی او ته خو صحابتي سړی دا پتا څه چلو شو یار صحابتونه زموږ مشرانو کړی دي او هغه دنیا نه تللی دي خپل یو روپۍ هم چاته نه پرېږدم یو روپۍ او خان تا نو خو پکې جهانگیر خان څه شو نه خدای نیکبخت تا خو پکې د فلمونو د پښتو د فلمونو ډیلا کې شروع کړی زه خو تا زه نورم مالداره کول غواړم ځان مالداره که ځان ما مالداره کوه پاس ورکشه دا بوټي وبکا خان ما خو سي ګپ لګا ما دا بلډ چې کوم اچ دی روزه کې می خان پکاري جو کنه خدای ګو خان غوسه سړی را کشته کاری غریب سړی چې غوسه شي بدی پکې کاری او تاسو ګو مړه روپ دام دی پیسې وکړه پاسا پاسا پرته ډیره مکوا دا بوټي بوکا دا بوټي زر خان بوټي بو بیو بوکو دا مانځه ټیم دی دا مونږ بوکو التا غبلم لګیاري دی بم ځان سره وان کو مونږ بوکو خو خاين نه دا خو خمیرا مونږ بوکو تاسو لار شه جمعه تا او زه به کور کې 10 ادمو کم درځم به پسی ولی خان جمعه کې بوګو کنه خشته تازه پر شیخ یو بدی زه زه تاسو ورشه بل امزان سره بوزا زه در پسی درالم وکي کدا جنریټر نه سټاټیږي چې دګه پسی وام ولا خپل کار سره کار ساته یار روزه مینه یار چې روزه دې درو کې خپل قلار کار کوا په تاسو ته دي خونه تا یو تر ټول راغښ دا خو د خپل مسلمان خو بس خالص پیګمو کې وبواجه و بس داسې داسې کا کیسه ختمه را ته خو پکې سب تر ټول دی راغښ دې ولی ځان به سبا کې نه نرو کې سپای به بارو کې یا کورو کا بیا را دن نشه دلته بس سم او 10 چار ادمو کا او بس کیسه ختمه ولی دا ټول خل داسې نه کوي خو زین کوم کنه زه بس خدای دې پیکه نو زه به تاسو سویم پیاره کا بس ده خدای مسلمان سر رګ بزان له وشله مړا درو کدا ویډیو مخه شوی نو دا مخ کې شیر کړئ او یو لایک هم ورکړئ دا مخ مړا